روري دې چې چلے کنا چې دې تو ګور دا نارمل دې په دې باندې 750 روپے پیس ته دا چې کم سیده راځي کنه شوڑا دې 2500 روپے پیس ورکی نو ځدا دا غي د پاره کوټه د نو زسو کما تا زده مری نه ونیو متم دا کا 2500 روپے والا ټوکن نو واخلا ډایرک په دې د ټپ ټیم پیس کې نمبر راشي او راځه څو له 2500 روپے ورکم دا بور دې اړې میزي ته له ونه ځان نه بوته کینه کینه پکې تا کینه تاوان باندې